بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ډیټابیس ډیولپمنٹ یوزینګ MySQL چې کوم ټولز دی MySQL ورکبنچ دی. دا ورکبنچ اصل کې مونږ سره جی او آی کمپوننټ دی، یو جی او آی سافټویر دی، یو ټولز دی د MySQL د یوز کېدو لپاره. مونږ دا سټارټ کړی و. فار ایگزامپل دلته به زه تاسو ته وښیم چې مونږ سره د کریټ اصل کې مونږ سره په MySQL کې مختلف قسم لینګویج دي. په هغه لینګویج کې 15 قسمه لینګویج دي چې اول یې موږ سره ډیټا ډیفینیشن لینګویج دی. دلته په فاسک باندې زه تاسو ته بیا تېرېږم. فار ایگزامپل کله هم چې موږ وغواړو چې یو ډیټابیس کریټ کړو، کله هم چې ته یو ټیبل کریټ کوې نو هغه لپاره د دغه ډیټابیس کریشن ضروري دی. ډایرکټ په هوا کې ټیبل نه کریټ کېږي. ډیټابیس کریټ کېدو لپاره موږ سره کمانډ شی دی. یا ډیټابیس ته کریټ کېدو سره لپاره موږ سره کمانډ دی کریټ ډیټابیس. کریټ او ډیټابیس دواړه کیورډ دي او ډیټابیس له به یوه نامه ورکړي. فار ایگزامپل کریټ ډیټابیس ایگزامینیشن دا چې څه مو ویل دلته به ورسره کوم. دلته زه راغلم، دلته ما څه شی ولیکلو، ما ولیکلو کریټ ډیټابیس. فار ایگزامپل ما وله نامه ورکړه مای ایگزام. څه شی نامه مو وله ورکړه مای ایگزام. ډیټابیس ایگزامینیشن کې دی چې وي نو دا زه په خپله نوې نامه باندې جوړم. دا ځنه مې رن کړلو، چې رن مې کړلو نو دلته ته کتای شي چې دا ډیټابیس کریټ شولو. اوس دلته راغلو که رانغلو مونږ ته پته نه لګي ښکاري نه. دلته ګوره په مای کې د دوه دي، مطلب چې نشته دی. دا مې چې کله کمپایل کړلو مطلب دو ځنه مې ریفریش کړلو نو دلته کتای شي مای ایگزام په نامه باندې ډیټابیس راغلو. خو بیا دغه نه بعد کله هم چې یو ډیټابیس جوړ کړې دا که ته وغواړې چې دا تا نه غوښتو چې جوړ شي خو نه جوړ شولو، ته به ولیکې ډراپ مای ایگزامز. فار ایگزامپل دا یو کمانډ دی ډیټابیس د ختمېدلو لپاره. دلته اوس ګوره ښکاري که نه ما سره مای ایگزام په نامه. دغه ځای نه ما دا کمانډ رن کړلو، چې رن مې کړو دغه ځای کې څه شولو، ختم شولو، ورک شولو. دغه ځای کې کتای شي ډیټابیس ختم شولو. ختمه مې نه صرف مې ورته وښالو چې ختمیږي په دا باندې. دا کویري به زه بیا رن کړم، چې بیا مې رن کړه بیا کریټ شولو. دلته نه ښکاري. دغه ځای نه مې ریفریش کړلو دلته راغلو ما سره. خو بیا ډیټابیس خو صرف یوه سکیمه ده. په دغه کې موږ سره مختلف قسم ټیبل وي. فار ایگزامپل زه راغلم دلته مې ولیکلو کریټ ټیبل دی موږ سره جنرل. خو دا مخکې د دغه نه چې زه دا تاسو ته وښوم دلته به زه سلایډ له راشم. ګوره ما کریټ او ډیټابیس دا جنرل سینټیک شولو. په ډراپ باندې مې ورته وښلو چې په دا باندې ختمیږي. کله هم چې یو ډیټابیس ته ختموې نو موږ سره په څه شي ختمیږي؟ په ډراپ باندې. لکه ما ولیکلو دا جنرل سینټیکس دی ډراپ ډیټابیس. دا کی ورډز دي. ډیټابیس چې کوم ډیټابیس ختموي ما اگزامپل ورکړو چې ډراپ ډیټابیس چې دا کوم موږ ډیټابیس کریټ کړلو دا ختم شولو. خو دغه نه بعد موږ څه شی کوو چې دا کوم ډیټابیس موږ فار ایگزامپل استعمالوو، دا کوم چې موږ سره دی دا ډیټابیس په موږ په څه طریقه باندې په یوز کې راولو. دغه نه مخکې به دلته څه شی ولیکې. اوس چې دا ټیبل کریټ کېږي دا به په یو ځای کې کریټ کېږي. په کوم ځای کې کریټ کېږي؟ دا به کریټ شي ما سره په څه شي کې؟ مای ایگزام په نامه باندې یو ډیټابیس دی. خو دا یو کمانډ شولو، دا مې ولیکلو، دغه ځای نه مې رن کړلو. چې رن مې کړو دغه ځای کې ته کتای شي دا اکټیویټ شولو. وینې دا هغه شولو، دا وینې دا دغه ځای کې دا اکټیویټ شولو. دغه کې اوس که وکسې ټیبل پکې نشته دی. اوس ټیبل د کریټ کېدو لپاره دا موږ چې د یوز کمانډ وکتو چې په یوز د جنرل سینټیکس ته یوز د ډیټابیس نامه کوم ډیټابیس ته استعمالوي نو په دا باندې تاسو سره په یوز کې راشي. خو دغه نه پاس په ډیټابیس کې د ټیبل کریټ کېدل وي. جنرل سینټیکس چې کریټ ټیبل دا دواړه موږ سره څه شي کی ورډز دي. ټیبل نامه د تو یوزر ډیفاین نامه او بیا پکې کالم 1 او هغه به ډیټا ټایپ وي او څه کنسټنټ به پی کالم 2 ډیټا ټایپ وي او په کاما باندې سیپریټ شوي تر د لاست چې بیا به سیمی کالن ولګوي. دلته به زه راشم فار ایگزامپل زه څه شی کوم، دلته ما یو ټیبل لیکلی دی، زه څه شی جوړوم؟ زه سټوډنټ جوړوم. دلته به زه کلیک وکړم، زه یو ډیټابیس جوړوم د سټوډنټ په نامه باندې. خو په د سټوډنټ ډیټابیس کې به موږ سره څه شی وي؟ مختلف قسم اټریبیوټ پي. فار ایگزامپل سټوډنټ آی ډي، سټوډنټ آی ډي پسې بیا ډیټابیس ته کوم ټایپ دی هغه به ډیټا ټایپ انټیجر شولو. کنسټنټ په پیله لګم چې ناٹ نل. خو اول ورته په کنسټنټ نه لګم، ساده یې جوړوم. ما څه شی کړلو دا به سټوډنټ آی ډي به وي. دغه نه علاوه به څه شی وي؟ فار ایگزامپل ایس ټي ډي نیم به وي. ایس ټي ډي نیم له ما څه شی ورکړو؟ ویریبل سایز مو له ورکړو، لیټ چې 100 مو له ورکړلو. دغه نه بعد ما سره څه شی شولو؟ زه غواړم چې دا سټوډنټ یا فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو فادر نیم. فادر نیم هم د یو سټوډنټ څوک ځان سره سیو کوي. دغه له هم څه شی ورکړو؟ دغه له هم سایز ورکړو 100. دغه نه بعد زه څه شی کوم؟ دلته مې ولیکلو جنډر او دغه جنډر له مې ورکړو کریکټر ډیټا ټایپ او دغه له مې 10 ورکړلو. دغه نه بعد زه څه شی کوم؟ فار ایگزامپل دلته مې ولیکلو ایج او ایج له زه څه شی کوم؟ انټیجر او انټیجر نه بعد به زه څه شی کوم؟ دا ټیبل مې بعد کړلو.
اوس که وکسي دا یو سټوډنټ ټیبل به جوړ شي چې په کې به د سټوډنټ آی ډي د سټوډنټ نامه د پلار نامه د جنډر او د ایج دا پکې سیو کیږي دا موږ سره ټرمینیشن پوینټ ته سیمی کولن به ولګي دلته دوه قسمه د سیمبلز دي دغه نم رن کیږي دغه نم رن کیږي دغه ټول رن کمانډ رن کیږي زه یو کمانډ رن کم نو دا لپاره دا سیکنډ چې کومې موږ سره سیکنډ ایگزیکیوټ د سنگل لاین ایگزیکیوشن لپاره دی دا ما کلیک کړلو څه شی وشو یو ټیبل کریټ شولو دلته خو ما سره را نغلو دلته به زه ریفریش کم چې ریفریش مکړو نو ما سره څه شی وشو په ټیبل کې ټیبل راغلو د سټوډنټ په نامه باندې اوس د څه پراپرټي ده کالم یې پکې څومره دي کالم یې پکې ما سره دي سټوډنټ آی ډي سټوډنټ نیم فادر نیم جنډر اوس دغه نه پاس فورن کی پکې شته نشته پکې انډیکس پکې شته نشته پکې ټریګر پکې شته ټریګر ما فی الحال نه جوړ کړی ټریګر هم پکې نشته دی اوس په دغه ټیبل کې چې دا کوم مونږ جوړ کړلو په دغه کې ما نه څه ایرر وشولو ګوره دلته اولنی چې کوم هغه دی دا جنرل سینټیکس ما څه شي ته واړلو یو ټیبل فارم ته مو واړلو فار ایگزامپل ټیبل سټوډنټ آی ډي انټیجر اوس دلته ما نه پکې دا شی پاتې شوی دی دلته پکې ما نه دا په کنسټرینټ مې په نه دی لګالي نو مخکې د دغه نه چې زه الټر کمانډ له لاړ شم په دغه لیول باندې به زه څه شی کم دا ټیبل ما سټرکچر ما نه غلط شوی دی زه به څه شی ولیکم دلته به ولیکم ډراپ ډراپ نه بعد به ولیکم ټیبل وی ټیبل نه بعد به څه شی ولیکم چې دا کوم ټیبل ما جوړ کړی کوم یو ټیبل ما جوړ کړی دی سټوډنټ ټیبل ما جوړ کړی که نه نو په دغه ډراپ باندې به د سټوډنټ ټیبل دا کوم مونږ ته دلته ښکاري دا به ختم شي دغه نه م رن کړو دلته وکسه څه شولو ختم شولو څه نه م ختم کړو ځکه چې ما نه پکې دلته غلطي شوې وه کومه غلطي شوې وه دلته اولنۍ خبره ده چې په سټوډنټ رول نمبر چې سټوډنټ پې رول نمبر به خامخا وي او یو رول نمبر به د یوه سټوډنټ وي دا مو دویم کنډیشن ولګالو چې یو سټوډنټ وي نو دا به څه شی وي دغه کې به نامه بي وي چې یو سټوډنټ وي دغه به څه شی وي د فادر نامه بي وي ځکه ما ناټ نل کړلو اوس جنډر د یو سټوډنټ که ته انټر کې او که نه انټر کې دا کمپلسري نه دی که ته چې نه دا هم کمپلسري دی نو دلته هم ولیکه چې ناټ نل اوس ایج چې دی ایج که ته غواړې چې کمپلسري که کمپلسري که نیمایي کمپلسري کوه اوس دغه کې ما څه چینجز وکړل دغه نه بعد بیا رن کم چې رن مکړلو ټیبل راغلو دلته به زه دا فریش کم چې فریش مکړو ټیبل راغلو دلته راغلم ګوره اوس که خیال وکړې انډیکس هم اکټیو شو کالم هم اکټیو شو کالم کې خو ما سره دا کالم راغلی ټیک شو انډیکس کې به څه شی راغلی چې کومې ما سره پرایمري کی ده دا به په انډیکس کې راغلي دا اوس وګوره ما سره په انډیکس کې پرایمري کی راغله فورن کی فی الحال پکې نشته فورن کی ما سره اکټیو نه دی دا ما نه ډیفاین کړی دا م اکټیو نه دی خو ما سره کلم چې تو سره څومره کیز دي دا کیز به اتوماتیک تو سره څه شي ته اډ کیږي دا به تو ته انډیکس ته اډ کیږي خدای موږ سره دا راغلو اوس دلته که خیال وکړو دغه نه بعد موږ سره څه دا هم په ټیبل کې څه الټریشن وکړلو چینجز مې پکې وکړو دا کنډیشن مې په اپلای کړل دغه نه بعد فار ایگزامپل ما نه پکې یو فیلډ پاتې شوی اوس یې ما سره په څه شي کې په MySQL کې د مختلف قسم اپریشن کیږي خدا ځان له یو پورا لینتي ټاپک دی خزه به پکې فی الحال انزرشن ورته وکم هغه نه بعد به د الټریشن له راشم فار ایگزامپل دلته زه راغلم ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو انزرټ انټو په څه شي کې په یو ټیبل کې چې سټوډنټ دی اوس په دغه سټوډنټ کې زه څه شی اډ کم که ټولې ویلیو پکې اډ کم ما سره ټول کمپلسري دي نو زه به ډایرکټ شی ولیکم زه به ولیکم ویلیوز کې مې ون ولیکلو دی آی ډي شوه نامه مې ولیکله فار ایگزامپل علي احمد دی نامه شوله فادر نیم یې څه شی شوله فادر نیم یې فار ایگزامپل جبران شولو دغه نه بعد جنډر یې څه شی دی جنډر یې فار ایگزامپل موږ سره میل دی دا میل شولو او دغه نه بس ایج یې څومره ایج یې دی 23 دا اوس یو ریکارډ شولو سیمی کولن مې بند کړلو دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړو څه شو دا ریکارډ پکې انټر شو چیرته انټر شو په د سټوډنټ ټیبل کې په دوو طریقو کتل شي څرنګه کتل شي یوه طریقه دا چې سلیکټ سټیریک فرام کوم ځای نه سټوډنټس په سټوډنټ کې چې څه شی دی ما ته پرنټ کا دغه ځای نه مې رن کړو دغه نه به څه شی وشي دلته که ته وکسې ما سره دا ټیبل راغلو پهله سټوډنټ آی ډي دا ډیټیل پکې راغلل فار ایگزامپل زه دلته څه شی کم زه دلته ګورم چې ډوپلیکیشن یې ما سره پکې کیږي که نه دا یو بل سټوډنټ دی جبران په نامه باندې چې هم د خیبر په نامه چې دا مې جبران زوی دی او دا څه شی دا ټوینز دي دغه مونږ دا عمر دی او دا میل دی اوس زه دا انټري کم خو په یوه نمبر باندې خو دوه کسان نشي کېدی خو ګوري چې انټر کېږي که نه انټر کېږي چې دا مې رن کړو دغه ځای نه څه شی راکړو ما له دلته ایرر راکړلو چې په ون باندې خو ته الریډي یو ریکارډ انټر کړی دی دا باندې نشي انټر کېدی دلته مې ټو کړلو چې ټو مې کړلو انټر مې کړلو نو اوس
دوا کسان د یوه سړي بچي کېدی شي نو دلته دا انټر شولو. اوس انټر دی که نه دی انټر، دلته به زه د سټوډنټ ټیبل کې دا ویلیډیټ کم. دلته وکسه په 1 کې دا ایډ شوی، په 2 کې دا ایډ شوی، ای دواړو پلار، ای دواړو مطلب جینډر او ای دواړو ایج سیم دی. دا پاسبل دی یوه ټیم کې دوه وران په یوه ورځ د یوه پلار بچي شوي نو ملټیپل. اوس دلته د نمبر چې شناختی کوډ ساين کیږي دواړو ته، نو دواړو ته خو به یو قسم نه وي که نه، دواړو ته به ډیفرنټ ساين کیږي. اوس که زه وغواړم چې ملټیپل ریکارډ په یوه ټیم کې انزرټ کم، دا به زه د کاپي کم د ځانه. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو، دلته ما پیسټ کړلو دا چې کومه ډیټا ده. فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو، دا کمپلیټ ډیټا به زه د ځانه دلته به 3 کم. فار ایگزامپل دلته به زه جنرال ډیټا واچم چې زر وشي ایکس واي زیډ، یا مطلب داسې څه ډیټا پکې ما واچله. بیا مې څه کړه دام څه ډیټا شوله. دغه نه بعد فار ایگزامپل دلته ما څه ولیکلو، میل مو ولیکلو او ایج مې 22 کړلو، دا یو شولو. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دا خو ما سره یو ریکارډ شولو. دغه نه بعد به زه کاما ولګم، نیکسټ ریکارډ له به راشم. دلته ما څه وکړو، یو نیکسټ ریکارډ مې انټر کړلو. په نیکسټ ریکارډ کې فار ایگزامپل دلته ما دا ریکارډ انټر کړلو. پلار یې څه فار ایگزامپل دی پلار دی، جینډر یې دغه څه دی، دغه جینډر فیمیل دی. دلته به زه راشم، دغه نه بعد به زه په لاست کې به څه ولګم، په لاست کې به لیټس چې دغه ایج هم ولګم. اوس که خیال وکړئ دلته ما څه وکړلو، ملټیپل ریکارډ ما په یوه ټیم کې انټر کړل. په دغه یوه انزرټ کې ګوره دا یو ریکارډ شو، دا ګوره دا یو ریکارډ شو، دا اوس ما سره بل ریکارډ شو، دوه شول که نه. چې دوه شول نو څلورم کې دی شي، پنځم کې دی شي. دغه ځنه ما دا رن کړلو، چې رن مکړلو نو په رن باندې څه وشولو، دوه ریکارډ انزرټ شول. اوس انزرټ شول که نه دي انزرټ شوي، زه به راشم دغه سټوډنټ ټیبل له دغه ځانه بیا رن کم. چې رن مکړو نو څه کړی دی، په 2 په 3 نه بعد ما سره څه کړی، 1 او 2 نه بعد د دوه ریکارډ نور هم انټر کړي دي. چې کوم ځای کې کومه ډیټا په کار ده هغه ډیټا پکې انټر شوله. په بعضې ټیم کې موږ ته سنګل ریکارډ نه ملټیپل ریکارډ په کار نو ملټیپل ریکارډ هم پکې موږ انټر کولی شو. دغه پورې تقریبا چې موږ په تېر هغه کې کتلي وو. اوس په یو ایگزسټنګ ټیبل کې که تا ته څه مسله وي، موږ په څه شي باندې د مسله په وخت کې په ډراپ کېدو او په ایډ کېدو باندې بیا هم ریډیفاین کړلو. اوس که موږ وغواړو چې موږ سره دا ټیبل ډیلیټ ته نه شي او چینج د پکې راشي، یا ډیټابیس کې ډیلیشن ونه شي، یا مطلب د ډیټابیس سټرکچر د چینج شي بغیر د ډیلیټ کېدو نه، د ډراپ کېدو نه، نو دا به موږ څرنګه کوو. دا اوسه پورې چې څه شی وشو، دا کې موږ وکتو ډیټابیس کریشن، ډیټابیس ډیلیشن په ډراپ باندې، ډیټابیس یوز سټوډنټ ټیبل هم پکې کریټ کړلو، دغه یوز کېدل، دغه ډراپ کېدل، ریډیفاین کېدل. دغه نه بعد دا موږ په ډراپ باندې پکې چینج وکړلو. که موږ وغواړو چې په الټر باندې پکې هغه وکړو چینج وکړو، نو دا به څرنګه کوو. دا ریکارډینګ به زه سټاپ کړم، د الټر ولې له ځان نه ریکارډ کوم. فار ایگزامپل دا مې سټاپ کړلو.